داغه په کردار کې با ښکاری، دا فرق به داغه په گفتار کې ښکاری، دا فرق به داغه د ژوند په هر یو پهلو کې مونږ ته ښکاری. کم دین اسلام، د کم کتاب قرآن، او د کم پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امتی کېدلو دعوه کوو، نو د اسلام ابتدا چې دا داغه پیل حکم دے اقرا بسم ربک الذی خلق، د کم قرآن چې مونږه نسبت لرون کیو او د کم قرآن مونږ دعوه کوو، نو هغه قرآن الله ذکر کوي په خپل لوی نعمتونو کې، الرحمن علم القرآن. او د کم پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مونږ د امتی کېدو دعوه کوو، نو هغه پیغمبر د قرآن په وجه باندې انزل علی محمد، د هغې محمد باندې د قرآن د نزول د وجه هغه د تمامو انبیاء او سردار او امام شو. نو خلاصه دا شوه چې علم د قرآن بنیاد دی، علم د اسلام بنیاد دی، او علم زمونږه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت بنیادی ډیوټي ده. انما بعثت معلما، رسول الله صلی الله علیه وسلم وی زه معلم په حیثیت دنیا ته را لېږلی شیم، زما حیثیت دا دی چې زه استاد په حیثیت باندې کار وکم او د استاد کردار ادا کم. اوس عزتمندو چې د علم دومره لوی اهمیت دی، دومره لوی فضیلت دی، دومره لوی برکت دی، دومره د هغې لوی خیر او فایده ده، نو مونږ او تاسو خپل ځان د ځان نه پس د خپل کور، د خپل کور نه پس په حیثیت د امت مسلمه د معاشر زمونږ د هغې دپاره څومره وخت دی، د هغې دپاره څومره وخت مونږ ورکړی دی، د هغې دپاره څومره سټرګل مونږ کوو، د هغې دپاره مونږ څه پلان منصوبه بندي کړې ده، د هغې دپاره زمونږ سوچ فکر څه شی دی، د هغې دپاره زمونږ روټین نظام الاوقات څه شی دی. کله چې مونږ د دې څیزونو جایزه واخلو نو جواب به ډیر مایوس کن وي چې د علم دپاره، د کتاب دپاره، د زده کړې او د پوهې دپاره زمونږه کم خو بیا هم بهتر ده، د نشت او د نیل برابر دی. اوس چې کله یو فرد د علم نه عاری او خالی شو، نو دا هغه فرد په ژوند کې به څومره لوی کمی راغلی، دا هغه فرد سره چې دا هغه کم معاش تعلق دی د خاندان او د کور، دا هغه کې به څومره فرق راغلی. نو کله چې د یو معاشري نه او د یو سوسایټۍ نه دا علم وزي، نو آیا مونږ اندازه کولی شو چې په هغه معاشره او په سوسایټۍ کې به څومره نقصان راغلی؟ نن دا وجه ده چې زمونږ زنانا، نارینا، کشران، مشران، پوهان هر د ژوند د مختلفو طبقو سره تعلق لرونکي د علم نه مونږ خالی یو. خو یاد وساتئ چې دا علم پیژندل غواړي چې علم څه ته وایي، د علم تعریف څه دی، د علم اصل حقیقت څه دی. د دې پوهانو، علماو، سکالرانو د علم ډیر تعریفونه او ډیر تشریحات او ډیر فلسفي په تعلیم او په علم بیان کړی دي، خو د تمامو تعریفاتو، د تمامو تشریحاتو خلاصه دا ده چې علم دې ته ویل کېږي چې سړی پرې د خپل رب حقیقي پہچانو کې، دغه ته علم ویل کېږي.